ماتن چې کله فارغ شو د بیان د سنن اولیاو او د سنن فعلیاو نه شروع وکړه په بیان د ملحقاتو د هغې کې. ویتصل بالسنن متصل کېږي، ملحق کېږي او پیوست کېږي د سننو د نبی علیه السلام سره. بیان طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم، بیان د طریقې د نبی علیه السلام د اظهار احکام شرعی بل اجتهاد، اظهار د احکام د شرع کې په اجتهاد سره. اجتهاد د نبی علیه السلام د ملحق د سنن سره په څه شي کې؟ په دو سیزونو کې، یو په اتباع کې او دویم په حجتیت کې، په اظهار د احکام د شرع کې، معنی په حجتیت د احکام د شرع کې چې احکام د شرع په دې سره ظاهریږي او دا د هغې لپاره حجت ګرځي. واختلف فی هذا الفصل، اختلاف کړی شو دی په دې فصل کې چې هغه فصل د اجتهاد د نبی علیه السلام دی. نبی علیه السلام اجتهاد کو او که نه کو، دې کې یو قول دا دی چې نبی علیه السلام اجتهاد نه کو، اجتهاد وظیفه ده پیغمبر نه ده مطلقا. ولې؟ وایي ځکه چې یو خو د دې وجه نه چې اجتهاد وظیفه د مجتهدینو او د امتیانو ده، پیغمبر اجتهاد وکړي نو د هغه مساوات د امتي سره لازمیږي. او دویم د دې وجه نه نبی علیه السلام وحی بیانوله، نبی علیه السلام ته وحی راتلله، د هغې بیان خلکو ته کونو اجتهاد ته ضرورت نه و. او درېیم د دې وجه نه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا، پیغمبر خبرې نه کوي مګر صرف د وحی نه. او دویم قول پکې داره چې نبی علیه السلام اجتهاد کو مطلقا په هر قسم حادثه کې. او دریم قول معدن په متن کې ذکر کړی دی، دا راجح قول دی چې نبی علیه السلام اجتهاد کولو خو مطلقا نه، کله چې یو حادثه به راپېښه شوه اول به نبی علیه السلام انتظار د وحی کوو. بعضې وایي چې له درې ورځو پورې به انتظار د وحی کوو، که وحی به را نغله نو بیا وایي د هغه حادثې حکم معلومو په خپل اجتهاد سره. او بعضې وایي چې انتظار د وحی به یې کوو تر هغې پورې تر څو پورې غرض نه پوت کېدو، کله چې به دې خوف و چې دا غرض اوس پوت کېږي چې له دې حکم معلوم نه شي، په هغه وخت کې بیا نبی علیه السلام اجتهاد کوو د هغه حادثې حکم معلومو په اجتهاد سره. دا راجح قول دی او دا متن په دې متن کې ذکر کړی دی. دغه قول هم صحیح نه دی چې مطلقاً اجتهاد کوم، ځکه چې اجتهاد ته ضرورت نه و، نو هسې نبی علیه السلام اجتهاد نه کوو. چې یو نوې حادثه راغله نو هم نبی علیه السلام اول انتظار د وحی کوو، چې کله وحی را نه له درې ورځې یا د غرض پوت کېدلو پورې نو هله بیا نبی علیه السلام اجتهاد کوو. اول مذهب هم صحیح نه دی. هغې باندې دی رد کړو وخت لفه فی هذا الفصل،
والصحيح عندنا صحيح زمان فنيز باني أدرج أنه كان يعمل بالاجتهاد نبي عليه السلام عملك بالاجتهاد باني وقال إذا انقطع سمعه عن الوحي مدارد رائع في دوارو باندي مطلقا اجتهاد لك او اول انتظار دو وحي كو اجتهاد به على كو تكلب التامة دو وحي نخط مشفاق او اول مذهب باني مرد راوي اغيو انش نبي عليه السلام خو تخو وحي رات لا اجتهاد تو ضرورت نو تو كم زي كو وحي موجود و فهي كو نبي عليه السلام اجتهاد نو لكنا خدا اجتهاد فا او وقت كو چه ازان قطع تمعه عن الوحي او في مبتل به فأرى حادثك النبي عليه السلام مبتلى شو بعدين بعدين يوم حادثة رأي خش رأي حكم معلومة ولا بكارو وحي رانغلا من قطع ده وحي وأرى حادثة كفر سو برج بعدين النبي عليه السلام تام أنا وخط مشوينو اجتهاد بينك هو تام في خط مشوينو بيا بجتهادو بعد شو ده خبرك وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى داغنا یو جواب دار چې دا د قرآن کریم سره خاص دی په قرآن کریم پورې خاص دی او د قرآن سره متعلق دی ځکه چې کافر اعتراض کو په نبی علیه السلام باندې چې دا قرآن د ځان نه جوړی الله تعالی وفرمایل چې وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا دا قرآن د ځان نه دی جوړ کړی دا خو د ده تر دې وحی شو ده که بالفرض دا عام شي نبی جواب دار چې دا اجتهاد د نبی علیہ السلام چې دی دا هم یو قسم د وحی نه دی دا په هغه کې داخل له خارج ته نه دی او درېمه خبر باز د څه کړو چې که چېرته نبی علیہ السلام اجتهاد وکړي نو مساوات به د امتی سره راشي نو دا هغه جواب دار چې وکان لا یقر علی الخطای د نبی علیہ السلام په اجتهاد او د امتی په اجتهاد کې فرق دی امتی چې اجتهاد وکړي هغې کې احتمال د خطایې هم شته او احتمال د حق پکې هم شته او د هغې څه تعین او فرق نه شي کېدی پیغمبر علیه السلام چې به کله اجتهاد وکړو نو چې په خپل اجتهاد کښې به صحیح وو هغه اجتهاد به حق وو نو په هغې باندې به باقي پرېښوده که چېرته هغې کښې به خطایي وه نو د الله تعالی له طرف نه به تنبیه راغله بیا نو وکانه لا یقر وو نبی علیه السلام چې نه به شو باقي پاتې کېدلی علی الخطایې په خطایې باندې کله چې به په اجتهاد کښې څه خطایي راغله فاذا اقر علی شی من ذلک کله چې به باقي پاتې کړی شو په یو شي باندې د دغه حکم د اجتهاد نه نو کانه ذلک دلاله قاطعه علی الحکم دا به دلالت قاطع و یقیني دلالت به په حکم باندې چې حکم د دغه مسلې هم په دغه طریقې سره دی یعنې په صحت د حکم باندې بخلاف ما يكون من غيره بخلاف د هغه اجتهاد نه چې هغه صادر شوی بغیر د نبی علیه السلام نه چې هغه نور مجتهدین دي د هغې اجتهاد چې هغې کښې احتمال د خطایې او د صحت د دواړو شته دی دا هم شته ده چې دا په دې کښې حق ته رسېدلی او دا هم احتمال هم شته ده چې دی په دې کښې خطا شوی من البیان بالرای هغه من غیره څه شی دی بخلاف ما يكون من غيره من البيان بالرأي چاغ بيان بالرأي دچ ربنا سلام الله عليه بل سو يو مجتهد بيان د حکم د حادثه په خپل رائے سره وکي په اجتهاد سره نو هغه کې احتمال د خطا شته نو دا یو د دې په منځ کې فرق دی مساوات د امتی سره نه لازمیږي وهو نذير الالهام فإنه حجة قاطعة في حقه وإن لم يكن في حق غيره ودا اجتهاد كده دا بشاند إلهام بانه ده نبي عليه السلام تم إلهام كي أولياء تم كي إلهام ده پیغمبر چې نو هغه داخلي په وحي کې نو هغه حجت قاطع ده او اولياء ته چې کله إلهام وشي نو هغه وحی نه ده هغه حجت قاطع نه دی بلکې هغه یو ظني شی دی وهو نذیر الالحام دا اجتهاد د پیغمبر علیه السلام چې دی دا
نظير الهام ده، فانه حجه قاطعه في حقه. ده الهام ده حجه قاطعه ده في حق پیغمبر علیہ السلام کے، نبی علیہ السلام ده کم الهام مش نو حجه قاطعه ده زکاغه په وحی کې داخل ده. وان لم يكن في حق غيره بهذه الصفه، اگر چه نه ده دا الهام په حق ده غیر کې، ده نبی علیہ السلام نه علاوه بل چاته چې الهام وشي نو هغه نه ده په دغه صفات باندې، معنا هغه دغه حجه قاطعه نه ده، بلکې هغه یو زور نشه ده، دا غیر لپاره حجت کېدای شي، د غیر لپاره نشي کېدای. ومما يتصل بسنه نبينا عليه السلام شرائع من قبله، او بعض هغه څه چې هغه په اوس کې متصل کېږي، ملحق کېږي د سنتو د نبي عليه السلام سره، شرائع د هغه چا دي، قبله چې هغه تیر شوي دي، شرائع د هغه انبیاو دي چې تیر شوي دي هغه مخکې د نبي عليه السلام نه. نبی علیہ السلام نے مخکې چې کم انبیاء تیر شو دي علیهم السلام، نو دا غي شرایع، دا غي شریعتونه، هغه زمونږ لپاره شریعت دی او کنه دی، زمونږ لپاره واجب الاتباع دی او کنه دی. پرې کې درې اقوال دي. یو قول پکې دا دی چې شرایع د مخکنو انبیاء علیهم السلام مطلقاً زمنگ دپار شریعت دی، زمنگ دپار مطلقاً دا غی تابیداری پکار دا، لیکن چل اللہ تعالیٰ فرمائی فبی خدا ہو مقتدی، نبی علیہ السلام تا حکم دے، پیغمبر تا پتریک اولا سر حکم شو. او دویم قول پکی دار ہے چنا ہنگ مانی دا غی اتباع مطلقاً ندا لازمان، زکا یو پیغمبر چې دنیا ته راغی نو دا هغه شریعت په تر هغه وخت پورې جاری چې تر څو به بل نه راغلی، چې کله به بل پیغمبر راغی نو دا مخکنی شریعت به ختم شو، منسوخ نه شو. نو نبی علیه السلام چې راغی مخکنی ټول منسوخ دي، نو په هغې باندې اوس عمل کول نه دي صحیح. درېیم قول په کې راجح دی، هغه دا ده چې د مخکنو امتونو، د مخکنو انبیاو شرایع چې په قرآن او سنت کې ذکر شوی، یا به ذکر شوی یا به نه، چې کوم نه ذکر شوی نو هغه هم زموږ لپاره شریعت نه دی، زموږ لپاره د هغې اتباع نشته. دی چې په قرآن او سنت کې ذکر شوی نو یا به په هغې باندې څه نکیر شوی، په هغې باندې به رد شوی یا به نه شوی، که رد به شوی نو هغه بیا هم زموږ لپاره شریعت نه دی، او چې رد به نه شوی نو هغه زموږ لپاره شریعت دی. په دې اعتبار سره چې دا په قرآن او سنت کې ذکر دی، نه په دې اعتبار سره جلاد مخکنو انبیاء شریعت ده. ول قول صحیح په قول صحیح په دې کې دار چې انما قص الله تعالی، هغه چې بیان کړی هغه لر الله تعالی په قرآن کریم کې، او رسوله یا رسول الله تعالی بیان کړی من هر دغه شرایعونه من غیر انکار، بغیر د انکار او بغیر د رد نه، نو یا لسمونه علی انه شریعه لرسولنا صلی اللہ علیہ وسلم، هغه په موږ باندې لازم دی، دا غی اتباع په موږ لازم ده، عمل کول په زموږ لپاره لازم دی. خو په دې اعتبار سره چې دا زموږ پیغمبر شریعت دی، ځکه چې په قرآن کې ذکر دی یا په حدیث کې ذکر دی، په دې حیثیت سره په موږ باندې دا غی اتباع لازم ده، نه په دې حیثیت سره چې لار مخکنو انبیاء